د ځنګل کې د منظرو ښکار چې دا ګوجر کوي، نو که چېرته کې مونږ سره واده ونه پالله یا داسې کار ونه شو، نو منظره مونږ ته هغه ژوندۍ منظره شي دا به مونږ نسو. خلک دا تپوس کوي چې یاره دی د نیا صاحب نه پیسې اخیستې دي، څومره پیسې میلاو شي دي؟ چې مخالفت مې کوو ښه په نره مې کړلې، صحیح، او ښه په نرتوب مې کړلې چې ملګرتیا کوم ښه په نره به کوم، ادا مې پښتو ده او دا ګوجر قوم چې دی دا بیا یو غیرتي قوم دی، په دې ځنګل کې دا منظرو ښکار چې دا ګوجر کوي. که البته انجینیر صاحب ستاسو په معیار پوره ونه خېژي او ستاسو چې کوم سوچ فکر دی هغې باندې مطلب دا دی چې تاسو مطمئن نه شئ، ډېرې فالټیانو خو تاسو بدل کړي دي، نو بیا به کومه لارې ده سره؟ اول کتاب ته وټو مهر ولګي او وروسته منظرې ته ولګي پښتو خدا د جیوای کارکونان هغه تاسو کتل هغې تحفظات به تاسو اورېدلي، زیاتره کارکونان هغه د عدم اطمینان شکار دي، هغه احساس کمتری کې دي. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدر منو گتن کو تاسو ګورئ همدم ټی وی زم اساس قرب شپ الله پروگرام هم نظر سره یو ځل بیا تاسو خدمت کې حاضر امام دی. وخت کې مونږه چاګم کې موجود یو، دا د انجینیر امیر مقام صاحب ډیر کې ناس یو، او دلته د جی وی او د پاکستان مسلم لیگ نون متفقه تور باندې یو میټینګ شو د الیکشن کمپین په حواله سره. مخ کې د تلو غي مطلب دار چې ولای عمل تیار کو، مزید اغي بل ته جلسم کی نور بم داسې تیاریانی بده برواني. خو موږ سره ډېر محترم امیر سلطان صاحب ناشته تاسو په پیژنې، ډېر مننه سر د ټایم را کولو. اولنې تاسو سره ډایرک راتاوي کوم ځکه ټایم تاسو سره نشته، موږ سره نشتی. ډېر زیات عجیب خبر نه تاسو د انجینر صاحب په ډیره کې ناشته، ډېر ناشنا خبر نه ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول خو جستا سي، ډیره زیاته شکریا ده کوم، ډیره مننه کوم چې مونږ غریبانو له ټیم راکو. نو مونږ ټول عمر څنګه چې تاسو سوال وکړو، مونږ چې کوم هر ټیم زمونږ د څلور پنځه پالټیانې، اکثر مونږ خلک اعتراض کوي چېرته پالټیانې ولای. مونږ چې خلکو سره کومه وعده مونږ سره وکړي د قوم دپاره او د علاقې د سوچ دپاره، نو هغه وعده چې کومه ده هغه مونږ سره بیا نه پالي. نو بس مونږ خو د خپل قوم او د شانګلې دپاره، د غریب عوام دپاره، مونږ د غریب آواز یو، او چې کوم ځینې د غریب مفاد کېږي او یا مطلب چاته هغه ضرورتونه کېږي، نو مونږ هغه مونږ سره ډېرې پخې وعدې کړې دي او دا لوز قول کړل، او سره سره مونږ نه غدوم کارونه شروع کړې دي، پی سی سی ان ټرانسفارمر استنې، او دا تمام لرو چې مونږ دومره قرباني د قوم لپاره ورکړه، صحیح، کېدای شي چې ان شاء الله هغه سیټونه وګټي او زمونږ د قوم څو مشکلات چې دا ختم شي. ډېر خلک اعتراض کوي چې یاره دوی خبرکېږي مونږ ماین کوي بنو، کم کوېشن کته جواب نه ورکوي، نو خیر دی. خلک دا تپوس کوي چې یاره دی دی نیاز په پی سی اغستې دي، څومره پی سی ملاو شي دي؟ نو انجینیرس په پیسې او زما پیسې مونږ یو کلی خلک یو، یو ورونه یو، یو بل سره ډېر زړه تعلق دی، هغه پیسې زما دي، زما دا غلي. خو په دې سودا کې مونږ دې باره کې نه دی غسي، او که ضرورت شي د قوم د باره بته یالو، داسې دې ټایم کې داسې مسله نشته. داسې مخکې ما د خلکو وی چې ته د زرداري نه هم پیسې اغستې دي، او دې زه کتلې، نو بیا که ما چې ته پیسې اغستې یا ما د سودا کړې، نو ما به لس منټو کې هغه لول استعفا، هغه به بیا وینه چې مونږ پیسې راکا. داسې اوس د دې هم که زمونږ د قوم کارونه ونه کړه، کمې وعدې مونږ سره کړې دي، هغه وعدې ونه پاللې، نو مونږ مطلب دا چې هغه سره پابند نه یو. پالټي به دوباره پرېږدی بل طرف ته وځي؟ نه نه نه، دا خو مونږ نه پرېږدو، دا خو مطلب دا چې مونږ کمې وعدې هغه سره کړې دي، په مسلم لیگ کې به یو، او دې مسلم لیگ کې به د قوم کار کوو، او زمونږ تمه ده هغه نه چې هغه به دا کارونه کوي. هغه سره زما میرټ شیر چې لکه نوکری، هغه به هم په زمونږ سره په میرټ کوي، که کارونه یې هغه به هم په میرټ کوي، او که د علاقې ترقي کاري هغه به هم کوي. صحیح، د کوم قوم منه چې اوچت شي وي، یعنی ګوجر برادرۍ خبره کومه، دغه قوم ستاسو په شا اوس هم ولاړ لی، هغه هم د سره راغلې دې پالټۍ لکنه څومره هغې خلن ثابته شوه نن چې په دېره کې څومره خلک، دا ټول ګوجر قوم، لیکن مختلف خلک نور هم راغلي، زمونږ معزیز هغو ته هم په خیر علي ویم. خو تاسو ته پته ده چې زمونږ سره نن دا مسلم لیگ مخکې هم، او مطلب دا ده چې دوی به یو یو کور ته ځي، جنډه خېږي. نن زمونږ سره په دې دومره مالدارۍ کې ټوپۍ نه پوره کېدې، تا لیدې چې مونږ په سره ولې اوس هم زما سره سل کسان دا لوګي نه راغلي، ادارې موجود ناستې، او داسې زمونږ سالد رحمان صاحب زمونږ د ملکنډ ډویژن صدر چې کوم دی، هغه دا دی ناست دی، دا فیصله دی وکړله، دا د ګوجر قوم کړله، دا مونږ نه دا کړی چې ته دا لار اختیار کا. ډېر سخت وای خپل مزاج کې، دا ډېر خلاف وای مختلف پارټیانو تاسو پرې خو دی، بیا دل رالی د خلکو اعتماد ته به کم نظر ګوري، هغه اعتماد په تاسو برقرار پاتې کیږي شي؟ چې مخالفت مې کوو ښه په نره مې کړلې، صحیح، او ښه په نرتوب مې کړلې چې ملګرتیا کوم ښه په نره به کوم، ادا مې پښتو ده، او دا ګوجر قوم چې دی دا بیا یو غیرتي قوم دی، په دې ځنګل کې دا منظرو ښکار چې دا ګوجر کوي، نو که چېرته کې مونږ سره واده ونه پالله یا داسې کار ونه شو، نو منظره مونږ ته هغه ژوندۍ منظره شین دا به مونږ نسو. نو انشاءالله چې مونږ ملګرتیا کړله هم به ایمانداری کوو. پاتې شو تاسو د قوم خبره وکړه، د قوم آواز ما اوچت کړلې، د قوم مشر زیمه،
از قوم زما دا مشران ناس ما دا فیصله د دوی پترو کړله او هغه کار به کوم چې د علاقې د قوم پکې پیدا ای عزت پر لړو څومره فیصد پورې د انجینر سره مطمئن یې په دې خپله فیصله 100% په خپل ذاتي ولې چې کمی وعده کړی وي اوس مطلب دا چې دا څومره خلک راغلي او دا ټول مونږ پسې راغلي او هغه اوس نه غته هغه مونږ مطلب ټرانسفارمر یې او ستنې دا کم چا چې کارو باز کارونه باندې شو او حکومت کې دې ټیم کې نه ده هغه په مونږ نه شروع کړل دا ته هم لرو چې ان شاء الله هغه انجینر سیوم دې چاګم دې د پورن نه شنګلې دې مونږ هم دې دې هغه کار کوي نو خلک بوله ووټ ورکي او زه دا غتم درخواست کوم دا غرونو تم کوم ریرونو تم کوم چې نفرتی سیاست چې دا ختم کړي هر سړی لمینه ورکي او هر سړی د مطلب دار چې غاړه ورکي او یو سړی دمو وایي ته زما پالټي کې یا زما جانډا دا سیاست ختم کړي نو تاسو به څوک پارم نه لري نفرتی سیاست زه ختمول غواړم که البته انجینر صاحب تاسو په معیار پوره نه خېدی او تاسو چې کم سوچ فکر دی هغه باندې مطلب دار چې تاسو مطمئن نشئ ډېر فالټیان خو تاسو بدل کړل دي بیا په کومه لارې ده سره زموږ ځان خپل انجمن ګجران ځان خپل یو تنظیم دی جی او پوره د ګجر قوم دی دغه ملکن دی جن صدر موجوده ټیم ناشته نو موږ مطلب چې څه فیصله کوو بیا د قوم په مشورې سره کوو بل په ذهن کې یا په سوچ کې دی ائیډیا مخې ته سره چې یار سره د قوم کارونه د علاقې ترقی دا کې مجبوریاں ختمول دا مې سوچي صحیح دا کوم اتحاد چې شهره د انجینر سیب دی او دا جی وای دې ته په کوم نظر ګورې پکا خدا دا چې لکه اول کتاب ته وټو او مهر لګي او رست منظر ته لګي پښتو خدا دا جی وای کارکونان هغه تاسو کته لغی ته حفظات به تاسو اوریدلی زیاتره کارکونان هغه د عدم اطمینان شکار دي هغه احساس کم تر کیږي مونږ سره بیخي په سچ یو او سیم لیک او شوکت علی سیب خو زما خپل هم تعلق دی سره دوست مم دی رول مم دی مخکې مال ډیر وټروم پیدا کړلی اول وټ ما هغه دا زما لګي ان شاء الله دا کوم خلک چې آزاد ولر ډیر خلک خدام یو یاره تاسو انجینر سره تر کې نه پاسای تاسو دا مشوره ورکړل چې یاره دا خلک د چا په دغه باندې ولاړ لی یا دا کې ناستی دي شي نو آزاد خو آزاد ما په پالیټیکل کار نه کوم ما هارو منو نو که چې آزاد وي آزاد سیاست خو نشته د پالټي سره حیثیت ته قوم سره حیثیت ته او دا به زموږ څونه خیال لري دا ټول ناکام وي ها نو دغه تعلق د مسلم لیگ سره دی کنه پاکستان مسلم لیگ نن سره آزاد ولادي دا خبر دی ته تعجب ده نو خزه خو کور کی خو چې طلاق ولور کې بیا ختم شي هغه خو بیا سیاست پاتې نشي صحیح نو سم میسج به تاسو پیغام به اخیری کې زما دا میسج دی چې 29 کې د جی وای د پاره خپل ټول قوم ته خپل علاقې خلکو ته ووټ استعمال کوي او په 30 کې چې کوم دی د عباس صاحب دی او په 11 کې انجینیر صاحب دی او په 28 کې چې دی نو هغه زمونږ رشاد صاحب دی نو چې خپل مرګري ټول کامیاب کړي دا د شانګلې کامیابی ده د علاقې کامیابی او زما مناسب خو چې سر راځي ان شاء الله د شپې دروازې څنګه چې ما مخکې خدمت کوو دا غنه بډبل کوم سبا خپل خدمت کوم سبا پارت ټایم باندې کوم ثانک یو سر ډېر مهرباني د ټیم راکړو